Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E Education Afghanistan. You are a web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. Bismillahirrahmanirrahim. The class ke mug forum bane khabar kade wa. Aw forum ke mug da re yo andaza input types bane khabar kade wa. Nandar az yo andaza input types nur pat di aga bane ba discussion ko. No zo simple razan de zan nur pe du pankom. Chkala me nur pe du pankom zo bi adina bad akhpal de HTML chukum structure o sahtman ko code da ha bane shuru ko. The Lumlai system of Saru Daru Amaga the HTML tag start of the HTML tag beer the Dizaki close. And this Arahuaki be a head by the head tag by the start she of Dizaki Sangashi beer the close she. Our Kalachida head woolly which Madima Banki by the Muk title and simple type of answer. Our Beba title Sarahuaki Tawala Gochi input. Types like that they title your simple name shoe. No title and this is a start of in shoe. The then rules to a simple rasans answer about the body tick start. Our battery second the body tick by bit single cook close cool. Ostras and Gurio and other input types no permits the paragraph like a checkbox to input type text to radio button as well. Narazama the obel input type muxer mojo the second man the date one money. Chita mukta sashay shukavi, tarik shukavi. Input type masavis simple dregum date. The deep umrastavani mukta tarik shuki. Narazama of the maledazan srasa com control is orthoram distop thrasha or distop your toema input underscore type. Dot what dot html that the extension the web on the num manisangashi the substitute stop so she got a sub and the sub with the badinum sarasangaki il the mukra subki the browser bani open com no delta us ha simple razama this is a karachi data sub or this is a hegi input type as this is a simple date say in the hapuma zakash dawali kar no work away We have a simple last year, comma. Daily Labarashama input type will dig ill the padada. Nunda the code permit by sung with Drustui. Simple Barasham Dizek view is answer is a pagam control S. Aus Barasham Dizek was as answer refresh him. Chicada replace it as way in a month, day, or year. And this refaku like a September match the Yavistam tariff that was Roshal Kalda. No doubt the permit by Magota to Bassangavishu. دل دیو ڈیٹا و تاریخ سنگا زان سرموگا انتخاب والے شو ناوگو دی زاید دی پا دی شکل سالکانا ہم تاریخ دینا ہمیں میاش دیو اشتم تاریخ و دوزر و شرم کال ہم دا سی دی سر خواہ کی یو بل انپوٹ ٹائپ مکسر موجود دا حق دا کلر بنم بائی دا دا ٹھول استفادہ کی باید مگو تاسو دینا یو سشیات کو دا سی بوکم مرا بشم دل دا زان سر او بلے گا ہم زو انپوٹ ٹائپ مساوی سل دبولا کلر کلر سے کلر رنگو نسنگ دا مکتا شو کبی یو دو بیارا با نورم والم دیزے گی او دا با کنٹرول ایس کما چکل دا سیف شی اس سیمپل رازم دیزے نا دا انپوٹ ٹاپ کلر ریزلٹ با مکتا براوزر بانی شو شیلتا کلر نگو را چکل دا تکلیک کرو مختلف قسم کلر دا سنگ دا مکتا دیزے گی شو کی گیر با آسانی سا نا دا کلر نسنگ دا مکتا دی طریقی سا استفادہ کولیش دیس طرح خواہ کی بل ٹیکس بکس مکسر موجود دا اس کا چرت مکو خواڑو کا نا چی یو پیکچر اپلوڈ تو نا دا پیکچر تا پارا ہم یو ٹیکس بکس دنگا دیزا کی مکسر موجود دا آر ٹیکس بکس پسنیم بانے موجود دا آگا تا وہ انپوٹ ٹائپ مساوی وٹ ٹائپ مساوی فائل دا گور فائل دا سنگا دیو ٹیکس بکس مکسر دا موجود دا سمپل دا زان سرا کنٹرول اس کوم اس او دیسے نبیا دا زیو زل ریفرش کوم چکل دا ریفرش کما تصویر براوز فائل دا څنګه کار کوي دا چې کله کلک دلته موږ وکړو نو بیا کوم ځای کې چې زموږ امیج موجود وي هغه امیج ساحې ته موږ رسوي او موږ کولی شو هغه ځای نه د خپل امیج ډېر په اسانۍ سره څنګه دا اپلوډ کړو نو زه راځم فرض مثال دې ساحې ته هلته مې ګورم ډیسکټاپ باندې په ما سره شاید یو امیج موجود وي دا امیج ده چې کله کلک دلته وکړم هغه امیج به څنګه شي په خپله باندې درول یعنی سی یوزر عبدالکریم همت او همداسې هغه ډیسکټاپ باندې څنګه ده چې کوم ځای کې هغه امیج موجود ده
یعنی موږ کولی شو د دې په مرسته باندې ځان سره څه راوړو، یو امیج راوړو. دې سره خوا کې بل چې کوم موږ سره ټیکس انپوټ ټایپ موجود ده، زه به راشم دلته به بیا هم ځان سره ټایپ کړم. د دې نه وروسته بل ټیکس بکس موږ سره موجود ده د نمبر په نوم باندې. که چیرته ضرورت د دې شي چې یوازې هغه ټیکس بکس کې به ډیفالټ نمبر یې پخپله باندې راشي او موږ د هغې نه استفاده وکړو، نو د هغې دپاره یو ټیکس بکس موجود ده انپوټ ټایپ نمبر په نوم باندې. زه سمپل ګوره دلته راځم چې کله دا ټایپ شي او بیا دې ځای دا زه ریفرش کړم، تاسو وګورئ دې کې به څنګه شي هغه د نمبر چې کوم سیستم ده هغه به پخپله باندې راشي. یعنې دلته وګورئ دې ساحې ته نمبر راځم، سمپل دا ځان سره چک کوم چې د دې نمبر سپیل څنګه لیکل شوی ده. انپوټ ټایپ مساوي څه نمبر، یعنې دا به موږ ته څه شو کوي نمبر موږ ته شو کوي. کنټرول اس کوم او دلته نه راځم، دلته ریفرش کوم چې که د ریفرش شي دې ساحه کې دلته فرض کړه زه راوړم 14 یا 14 ته ګوره. ښه، نو دلته دا وایي چې تاسې وکړه چې بای ډیفالټ پخپله باندې دا نمبر ولیکل شي. نو په دته مقصد د حل لپاره انپوټ ټایپ نمبر نه موږ څنګه ده استفاده کوو. بعضې وخت کې ګورئ ځینې ایچ ټی ایم ایل ټیکس دي که نه چې هغه دلته دا آی ډي ته نه وي ډیپینډ شوي، یا فرض مثال د براوزر ته څنګه وي هغه د وخت نه وي ډیپینډ شوي، نو په دې پیکس باندې هغه بیا څنګه ده کار نه کوي. نو امکان دی وده چې هغه یو بل براوزر کې څنګه ده کار وکړي، یا یو بل آی ډي کې هغه څنګه ده کار وکړي. بیا راځم دلته بل انپوټ ټایپ موږ سره موجود ده، د څه په نوم باندې ده؟ د پاسورډ په نوم باندې ده. نو ګورو یو ویبسایټ څوک جوړوي هغې کې باید حد اقل چې یو نفر لاګین کړي هغې نه پاسورډ وغواړي. نو دلته نو تیار یو انپوټ ټایپ موږ سره موجود ده، د څه په نوم باندې موجود ده؟ د پاسورډ په نوم باندې. یعنی چې کله په دې کې څه شی ټایپ کیږي که نه هغه به ښکاره کیږي نه پټ به وي. د ګوره دلته راځم یو ځان سره لیکم یو دوه درې، نو چې یو دوه درې ګوره ځان سره زه لیکم هغه څنګه ده شو کیږي نه. نو د دغه پرمټ لپاره بیا موږ څنګه استفاده کوو؟ پاسورډ نه استفاده کوو. دا بای ډیفالټ ګوره یو پرمټ موجود ده، د نفر پاسورډ نه استفاده کوي. دا ډیر مهم ده په یو ویب سایټ کې. همدې سره خوا کې ګوره دلته ځین نور انپوټ ټایپس هم موجود دي. فرض کړه زه راځم دې ساحله او دې ځای کې سمپل ځان سره دلته نه ټایپ کوم. څه شی ټایپ کوم چې ریسیټ، یعنې ګوره دوه بټنې باید موږ سره حد یا کل په هر فورم کې څنګه وي موجود وي. یو د سبمټ په نوم باندې، بل د ریسیټ په نوم باندې. د ریسیټ کار به دا وي چې کله دې باندې کلیک وشي دا ډیټا به څنګه شي ټوله به ختمه شي، دی نه ریموو به شي کلیئر به شي. او د سبمټ کار به دا وي چې کله کلیک وشي دا ډیټا به څنګه شي دا به ټوله سبمټ شي. نو دا ریسیټ ده اوس دلته موږ سره لیکل د دې دپاره چې دا مشکل زموږ حل شي. باید لومړی موږ راشو څه ځان سره ولیکو دا ټوله ډیټا زموږ باید د فورم د ټیک په داخل کې وي. نو ضرورت دې ته ده چې د پارټي نه ښکته دا ساحه دا ټوله د فورم د ټیک داخل ته راولم. دلته به راشم سمپل به ځان سره فورم ټایپ کړم، فورم ټایپ. او چې کله فورم ټایپ شو د دې نه وروسته دې ساحې ته به راشم هلته دې ځای کې به دا فورم څنګه بیرته ودو بند کړم. فورم کنټرول اس او سمپل راځم اوس دا دې ځای ریفرش کوم. چې کله دا ریفرش شي اوس راځم پر دې مثال کلر مال دا ځان سره دا انتخاب کړی ده یو اوکے. همدې سره خوا کې فرض کړه دې ځای کې ما ځان سره ولګاو څه هغه نمبر یو دوه درې پنځه، او دې سره خوا کې ما پاسورډ هم ولګاو دا پاسورډ شو. چې کله ګورو زه ریسیټ په بټن کلیک کړم دا ډیټا دې ځای نه ختم شو ډسټروی شوله. خو یو بټن بنه هم چې موږ ویلې وه سبمټ په نوم باندې، که چیرته هغه د سبمټ په بټن کلیک شي نو بیا به دا ډیټا چې کله زموږ ډیټابیس سره کنکشن برابر وي دا به چیرته ځي بیا به ډیټابیس کې دا ډیټا سټور کیږي. نو د هغې دپاره هم موږ څنګه استفاده لګوله انپوټ ټایپ مساوي څه سبمټ. سبمټ ډیټا سینډ کوي او دا چې کوم بل ده دا ریسیټ یا کلیئر ګوره موږ کولی شو دې ته ویلیو ورکړو. ورته هم د دې د پاس سره دغه نوم شو کیږي چې ویلیو مساوي څه کلیئر آل، یعنی یوزر ته به دا کلمه شو کلیئر آل. او د دغه پټه د پاس سره دغه نوم شو کی ویلیو ورته مشخص کم چې څه سند ډیټا. کنټرول اس او اوس راځم سمپل دې ځای دا ریفرش کوم. دا دوه بټنې ګوره کلیئر آل او سند ډیټا. چې کله په دې کلیک ګوره دا څه شی نشته کنه چې په دې کلیک کو څه شی نشته ګوره. دا به کله کار کوي دا کلیئر آل؟ کلیئر آل اوس کال کوي ډیټا نشته. زه فقط راځم دې ځای کې 2 لګوم او پاسورډ دلته داسې لګوم. چې کله په کلیئر آل وکم
ډیټا ګور دې نه کلیر شو ډیټا بیس ته لاړم سره دا ریفرش هم نشو او چې کله راشم دلته نه ځان سره ډیټا ټایپ کوم او بیا په دې سینڈ بٹن کلیک کوم تاسو دې څه ته وایي دا به دې نه ریفرش شي یعنی معنا دا چې ډیټا لاړه ښکاري نو د سینڈ آل او د کلیر څنګه دا فرق ده انف فار ټوډے نیکسٹ لاس د پاره به ان شاء الله فردر مخ وړاندې باندې ځو